أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل وسلم على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد أفضل صلواتك بعدد معلوماتك وبارك وصل وسلم عليه سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات لهم جنات النعيم نداؤس بشارة أخروی دے مخی آیتونو کی تخویف اخروی و او دا آیت بشارت اخروی دے او دا اللہ تعالی طریقہ دا دا سکل تخویف ور کی نبیا بشارت خامخا ور کی ان الذین آمنوا یقینا اغکسان آمنوا س ایمان راوڑے دے وعمل الصالحات او عمل کڑے نیک ان الذین یقینا اغکسان آمنو س ایمان راوڑے دے نو س ایمان ستوئی ایمان امام بخاری امام مسلم رحمہم اللہ یو حدیث نقل کڑے دے دے حدیث تا حدیث جبریل وی حضرت جبریل علیہ السلام نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نا مختلف تپوسونا کی پاغی کی او سوال دا ایمان متعلق ہم دے فرمائی فاخبرنی عن الایمان اے پیغمبر دا ایمان متعلق خبر راکا تا ایمان سشے دے نو نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم ورتو فرمائل ان تؤمن باللہ وملائکته وکتبه ورسله والیوم الآخر والقدر خیره وشره من اللہ تعالی والبعث بعد الموت نو دا ایمان دے او دین بنیادی طور دا ددری سیزنونا عبارت تی دا عقایدونا دا اعمالونا دا زمدارونا نو عقاید بنیادی و دی سب دے حدیث کی ذکر دی ایمان مفصل کی ام ذکر دی آمنت باللہ و ملائکته و کتبه و رسوله والیوم الآخر والقدر خیره و شره من اللہ تعالی والبعث بعد الموت او پنزپا کی بنیادی اعمال دی بنی الاسلام على خمس پیغمبر فرمائی صلی اللہ علیہ وسلم سد اسلام بنیاد دا اسلام عمارت دا پا پنزو پی لرو باندے والار دے یو کلمت طیبا لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ بل منز بل زکاة بل رجاو بل حج ذمہ داری پک دو دی یو امر بالمعروف او نہی عن المنکر او جہاد دو ظلم خلاف ان الذین آمنوا یقینا اغکسان آمنوا سیمان راوڑ دے وعملوا الصالحات عمل کلینک لهم جنات النعيم دوی دا پارا باغولا دا نعمتنو دی خالدین فیها ہمیشہ بوی دوی پاغی کی وعد اللہ حقا وعد اللہ وعدا دا وعد دا اللہ تعالی دا وعدا وحقه حقا ثابت کڑی دا اللہ تعالیٰ فثابتولو وہو العزیز الحکیم او دغ اللہ تعالیٰ غالب دی
الحكيم حكمة ولدي خلق السماوات بغير عمد ترونها داوز دلیل عقلی دے اللہ تعالی توحید باندے دلائل عقلی ذکر کئی خلق السماوات پیدا کری دے اللہ تعالی اسمانونا بغیر عمد بغیر دستنونا بغیر دا پیلرز ترونها بنت دا وعلقا فی الارضی اچولی دی اللہ تعالی فی الارضی پزما کی رواسیا مضبوط غرنا نو داسی و نوی وعلقا علی الارضی اللہ تعالی زمکی دپاس غرنا ایخی دی اللہ تعالی فرمائی وعلقا فی الارضی اللہ تعالی اچولی دی پا زمک کی غرونا نو داغر دا دزمک دلان دینا را روانوی او دا دی مقصد سدے انت مید بکم سدا خوزینا پتاسو اس کا دا زمک دا سی دا سی کدا نو مونگو بیا پیو بل بانے برا لگی دو وعلقا فی الارض رواسیا اچولی دی اللہ تعالی فی الارض پزما کی رواسیا مضبوط غرنا انت مید بکم چتا سو اسی گئی پدے پدے کے نو اس کا دا زمک دا سی خوزی دے نو بیا پا کی خلق نشو اسی دے او سکل اسا سدارا شی لس منٹا پینزا منٹا نو خلق سنگی منٹا کی ہر سو تہو بالا کی وَبَثَّ فِيهَا خَارَكْنِ دِي اللَّهَ تَعْلَى فِيهَا فَدِزْمَكَ كِمِ الْكُلِّ دَابَّ ہر قسم زندہ سر مخلوق دابا مانا living moving entity جواندی متحرک وجودنا جواندی متحرک وجودنا نو دابا کی دو سیزونا مد نظر وی یو جواند او بل حرکت سدے کے با جواند ہم وی او دے با حرکت ہم کئی اس کا جواند پکی وی او حرکت نکئی لکا ونی نو دیتا دابا نو آئی دیتا دابا نو آئی او کدے حرکت کئی او جواند پکی نوی لگا گاڑی او موٹری نو بیاورت دابا نوی دابا جوانده متحرک سیز وجود جوانده حرکت کون کا وجود اگه تا بسوی دابا وَبَثَّ فِيهَا خَارَكْلِ دِيَ اللَّهَ تَعْلَى فِيهَا فَدِزْمَكَ كِمِلْ كُلِّ دَابَا دا ہر قسم جوندی متحرک سیزنا وانزلنا نازل کریمونگا من السمائی دا سپیسنا دا فضانا ما انعب فانبتنا فیا نرازر غنکلی دی مونگا فیا پدیزما کی من کل زوج کریم دا ہر قسم دا ہر نوعی خیستنا زوج وی نوعتا کریم وی خیستتا نو ہر قسم خیستا ویجیٹیشن سبزیانی میوی هذا خلق الله داد تخلیق دا اللہ تعالی دا پیدا کول دا اللہ تعالی دین دا اللہ تعالی چیلنج ور کئی مشرکین ہوتا چیلنج ور کئی مشرکین ہوتا
هذا خلق الله دا تخليق او كرييشن دي دا الله تعالى فأروني لهذا تاسو خيي ماتا ماذا خلق الذين سشي پیدا کرده دي الذين آغا معبودان و بوتان من دونه بغير دا الله تعالى نا دا خو الله تعالى هر سو پیدا کرده دي نو تاسو خپل معبودانو کریشن خوخی تغیر سے پیدا کری دی بل الظالمون فی ظلال مبین بلکی ظالمان مشرکان فی ظلال مبین دا پا گمراہی واضح کی دی ولقد آتینا لقمان الحکمہ انشکر للہ ولقد آتینا لقمان الحکمہ اللہ تعالی یقیناً ورکڑے دے مونگا لقمان تا الحکمہ عقل مندی پوہا دانش مندی اللہ تعالی فرمائی ستوحید خبرہ دا معقول خبرہ دا او ہر دور کی عقل مندو دغا خبر کری دا لقمان تو گورا دے پیغمبر نو خودے عقل مند ضرورو اغام دا خودے دا یوالی خبر کری دا نزول قرآن وقت کی دا ہر چاپ اخل یہودو نسواراو او کا عربو دے ٹول بدا حضرت لقمان خبر کولا داغ حکیمانا و عقل مندی خبرے دا ہر چاں پخلی باندوی نو حضرت لقمان شخصیت متعلق دیر اختلاف دے سو حضرت لقمان کم وقت کیا و کم زائی کے تیر شوے دے نیز دا غلام و کدا آزاد انسان و دے باب کی مفسرین و مختلف رائے دی بعضی مفسرین وی صدہ دا سودان دا توبا علاقی یو سیافام حبشی سڑی غلام و بعض وی سنا بلکہ دان دا یمن اسی دن کو یو ازاد سڑے ہو دا زن مفسرین و خیال لے س حضرت لقمان دا عاد ثانیہ نہ دے عاد ثانیہ دا آغا خلق دی س کل قوم عاد ہلاک شو نو آغا خلق بچ شو سو کمو خلقو حضرت حود علیہ السلام باندے ایمان راوڑو نو آغین سو کم نسلو چلے دو آغیت عاد ثانیہ ویلے شی حضرت لقمان دغی خلقو نسل نو بازو ویلی دی سو داد حمیر قبیلی بادشاہانو سخو دا بازی علماء تحقیق دے صداد شداد رور اغا خو دیر غٹ جابر انسانو خوسکل دے حلاک شو نو بیاروز تو اقتدار حضرت لقمان تا ملاو شو او داد ذوالقرنین پشان نیک صالح او عادل بادشاہو حضرت لقمان کم وقت کی ترشوے ہو دے متعلق لغن دے اختلاف دے کہ دے دا عاد ثانیہ نا تسلیم کرلے شی نو دا زمانہ بیا 3000 قبل مسیح دا دا عیسیٰ علیہ السلام نا دری زرکار مخ کی بیدا تیر دے او کداد بن اسرائیلو
یو فرد تسلیم کرلی شی نو بیا د زمانہ د حضرت داود علیہ الصلات والسلام زمانہ دا چاغ دور کی د حضرت داود او د حضرت لقمان د رفاقت ذکر ملاوی گی او زنو ویلی دی سداد اغا زمانی قاضیو حضرت لقمان بن اسرائیل و عربو کی یو شان مشہورو بلکہ بن اسرائیل و سرا ددیو صحیفہم و سپاغی دا حضرت لقمان نصیحتنا و مثالنا موجودو دا آغا صحیفی نقول و کاپی دا یورپ بازی لائبریریانو کی اسم ملاوی گی جمہور مفسرین کرام فرمائی چا حضرت لقمان یو مومن نیک او دا اللہ ولیو محمد ابن اسحاق و امام شافی رحمہ اللہ و بازی نور حضرات وی چا دا نبیو خدا خبر سینا دا او دا دی فیصلہ کری دا شیخ عبدالقادر جلانی رحمہ اللہ وذو القرنین لم یعرف نبی کذل لقمان فاحذر عن جدالی نو اکثر مفسرین رائے دغدا سدید اللہ تعالی ولیو بارحال حضرت لقمان دیر لوی حکیم دانشور او معامل فهم سڑیو دیو جی حضرت لقمان محذب دنیا کی مشہورو وَلَقَدْ آتَيْنَا لُقْمَانَ الْحِكْمَةِ يَقِنًا وَرْكِلِو مُنْغَا لُقْمَانَ تَا حِكْمَتُ وَعَقَلْ مَنْدِي نو لفظ حکمت قرآن و حدیث دوانو کی ذکر دے قرآن کریم کے اللہ تعالیٰ فرمائی وَمَنْ يُؤْتَ الْحِكْمَةَ فَقَدْ اُوْتِيَ خَيْرًا كَثِيرًا چاہتا سا اللہ تعالیٰ وزڈم و پوہ ورکی دنائی حکمت و عقل مندی ورکڑا ندتا اللہ تعالیٰ خیر کثیر ورکو در لوئے خیری ورکو امام ترمذی رحمہ اللہ یو حدیث نقل کرے دے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی کلمت الحکمہ ضالت المؤمن فحیث وجدہا احق بہا سا کلمت حکمت حکمت دا دا مومن گم شدہ میراث دے سچرت مومنو حاصل کی ابن درید و بازین اور علماء فرمائی چا حکمت ہر آغا خبرا چا دا دا پار دا نصیحت باعث وی او کبیح کارون نتا منع کی او بندگی تتا امادہ کی نو دیتا حکمت وی صاحب تفسیر مظہری فرمائی چا حکمت معرفت افضل الاشیاء بی افضل العلوم بہترین سیز و بہتر علم سر پی جندل دیتا حکمت وی ظاہر خبر دا سافزل ترین خدا اللہ تعالی ذات تے او داغ صفات تی او افزل علم علم حضوری دے ساغ دا انسان زڑکی موجود دے گویا کہ علم حضوری سرا دا اللہ تعالی ذات و صفات
پی جندل دا حکمت دے. امام بیحقی رحمہ اللہ یو حدیث نکل کرے دے, نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی رأس الحکمہ مخافت اللہ, دا حکمت بنیاد و جڑ اغدا اللہ تعالی خوف و یرد. نظمونگ استاز حضرت العلامہ قاضی محمد فضل اللہ جان ایڈوکیٹ سے اغب دا حکمت مانا کولا, سا حکمت دا بل خبر توجو سرا اوری او بیاتیو نتیجہ خز کی او چاہتا سا دے خبر کئی نو ٹو دے پوائنٹ خبر کئی او بیا حکمت دا دو قسم دے, یو توی حکمت طبعی او بل توی حکمت روحانی. حکمت طبعی تا موجود دور کی فیزکس او کیمیسٹری وائی صداغے تعریف دے علم بی احوال الموجودات على ما هي علیہ بقدر طاقت البشریہ. صدا یو علم دے صدی بحث کئی دو مختلف سیزنونا او داغی دا استعمال صدی دے استعمال صدی پا اندازہ دا طاقت دا انسانانو. ادروائز دمرا حکمتون دی ستر قیامت پوری با ہم چاہتا معلوم نشی. دی وجہ خواہ اللہ تعالیٰ ہوئی وما اوتیتم من العلم الا قلیلا. نو طبعی حکمت دا سمر سیزون دی دے باندے ریسرچ کول دے ترکیب سے دے دے کمبینیشن سے دے دے استعمال او یوز سے دے فلسفہ صدا حکمت پک صدے روحانی حکمت صدا اللہ و پیغمبر کم حکم کرے دے دا حکم ولی کرے داغی وزڈم معلوم ول صدا شیب فالو کئے ددی وجے صدا حکم دے پک حکمت صدے دا برست معلوم ہے. اللہ تعالیٰ فرمائی سے منز کوا واقیم الصلاة نتب پابند سے منز بکے اس حکمت بکے سے دے ندا بیا رست معلوم ہوا اجتماعی جوان درس دے پکے اطاعت دے پکے وقت پابندی دے پکے دیو بل دکھ درد نہ خبر دل دے پکے نو دای حکمتو ندی خمونگ منز کو صد وجه صداد اللہ تعالی حکم دے نو اسی حکم دے او بل حکمت دے او فرق دے پا حکم او حکمت کی. حکمت ہمیشہ صحیح سمت منصوب کولیشی ہر چو حکم دے نو دے کی دا غلطی امکان وی دیو جا اللہ تعالیٰ و فرمائل ما لکم کیف تحکمون تاس تسشوی دی ستاس غلطی فیصلے کوئی. نو حکمت دا ہر یو کس تا نملاوی گی بلکہ دا غچا تا ملاوی گی سچا باندی اللہ تعالیٰ رحمو کی. دا حکمت یو عام تعریف دا ہم کولیشی من اتقن العلم والعمل بقدر طاقته, یعنی حکیم آغا کس دے چاگا علم و عمل دوارا پخت کری وی پاخ کری وی دانشور باغا کس وی چاگا کی علم سرا عمل ہم وی ہرچ بے عمل انسان دے نو دا حکیم نشی کی دے. نو دا حکمت و فهم و فراست اللہ تعالیٰ حضرت لقمان تا دیر وافر مقدار کے ورکڑیو. امام بیضاوی رحمہ اللہ یو واقعہ نکل کری دا
چې یو ځل حضرت داوود علیه السلام حضرت لقمان ته وی چې یو بزا یا اوزا حلاله کا داغه غوخی بهترین حصما تراوړه. نو حضرت لقمان د حکم تعمیل کو بزای حلاله کا او داغی زړه او جبې غوخی حضرت داوود تراوړه علیه السلام. سو وخت بعد حضرت داوود علیه السلام بیا حکم کو چې بزا حلاله کا او داغی غوخی بدترین حصہ راوړه. نو حضرت لقمان حسب حکم گوٹ حلال کو او دویم زلی بیان دزڑو جب راوڑا. حضرت داوود علیہ السلام ورطوی چتاخو بہترین او بدترین کی دزڑو دجب غوخ راوڑا دا پس بنیاد یو غوخ دا بہترین هم دا او بدترین هم دا دا څنګه کېدای شي؟ نو هغه ورته وی چې جی انساني بدن کې زړه او ژبه څه دا صحیح وي نو دینا بهترین بهترین سیز انسان بدن کې بل نشته. که چرته دا دواړه خراب شي یعنی زړه او دا ژبه خراب شي نو بیا غینه بدترین سیز بل نشتا. نو ظاهر خبره چې کله زړه صالح وی روحانی اعتبار سره نو جبې نه به خیسته او روحانی خبرې راوزی نو بیا دینه بهترین سیز بل نشتا. او که زړه فاسد وی روحانی اعتبار سره نو جبې نه به څه خبرې راوزی نو هغه به صرف غول وی نو بیا دینه بدترین سیز بل نشتا. یو بل واقع مشهور ده چې حضرت لقمان د ډیرو انبیاءو سره ملاقات کړی دی ځکه چې بنی اسرائیلو ته انبیاء ډیر زیات راتلل او پخپل د حضرت لقمان عمر تقریبا دا زرو کالو نه زیاتو لہذا داغ ډیرو پیغمبرانو سره ملاقات شوی دی یعنی داغ ملاقات ډیرو پیغمبرانو سره دا بعید از قیاس نه دی. هغه به فرمایل ما د انبیاو د اقوالو نه اته خبرې ښې یادې کړي دي. یو دا چې که ته مانځه حالت کې نو د زړه حفاظت کوه سوچونه مه کوه. دویمه دا که خوراک باندې ناستې نو د حلق حفاظت کوه او ضرورت نه زیات خوراک مه کوه. که چا اجنبي کور ته ځې نو د نظر حفاظت کوه. څلورم که ګڼه کې ناستې نو د ژبې حفاظت کوه. پنځم هر وخت خدای یاد ساته یعنی د شریعت خلاف مه کوه. نمبر چې هر وخت مرګ یاد ساته یعنی کم نیک عمل څه کوې نو ځان سره وایه چې دا زما د ژوند آخري عمل دی. اووم چا سره احسان کوي نو یادوه ورته ما یعنی احسان مز بادوه. نمبر آٹ که څوک در سره بد سلوکی وکي نو هغه هیروا چا په وړاندې د هغې ذکر مه کوه. چا په وړاندې د هغې ذکر مه کوه. ولقد آتینا لقمان الحکمت یقینا ورکړیو مونږه لقمان ته حکمت دانشمندی فام و فراست. نو یو وار حضرت لقمان نچا تپوسو کو چه حضرت دی مرتبه تا تسنگ و رسی دی اللہ تعالی تا تا دمرا
فهم و فراست او پوها سنگ در نصیب کا نا غور تسلور خبر او کے اللہ تقدیر نا اللہ تعالی تقدیر نا دویم امانت دا دا کول دو وجے دریم رشتیا وینا دو وجے سلورم فضول خبرو کے نہ انوال کی دو دو وجے چس فضول خبرو کے زانہ نہ شامل ہو نیوزل چا اور توئی لقمان تو غلام تا تدا عقل مندی سرنگ ملا شو نو غور توئی سما ہمیشہ د پارا خپل نظر لان دے ساتلے دے خپل نظر لان دے ساتلے دے دویم ما کل فضول خبرے ندی کڑی دریم ما ہمیشہ د پارا خپل عزت حفاظت کڑے دے سلورم ہمیشہ ما رختیا وینا کڑی دا سلورم وعدو معاہدہ ما کل ہم ند ما تکڑی نمبر چی ما حرام ندی خوڑلی نمبر سات مہمان ما ہمیشہ عزت و تکریم کڑے دے اتم دا گاونڈی عزت و آبرو میں ہمیشہ خیال ساتلے دے نمبر نو لا یعنی خبرو کارونو کی کلز شامل شو نیم او پیغمبرم فرمائی چو دا مومن پہچان دا دے ترکو ما لا یعنی چاہا پا فضول کارونو و فضول خبرو کی زان نشامل ہے دا حضرت لقمان یو قول مشہور دے اغب فرمائل ضرب الوالد کا سماد دا پلار بچی تا تنبیہ دا پارا وال دا سی دل کا فصل دا پارا سرا بچی تا تنبیہ کول دا غا دا پارا بہترین سیز دے دے وجہ سعدی بابا اوے ضرب استاد بہتر است از مہر پیدر دا استاد وال دا دا مور پلار دا شفقت نزیاد بہتر دی دا غا دا بچی دا پارا حضرت لقمان یو قول دا ہم مشہور دے ایاکا ودینا فإنہو ذل فی النہار وہم باللیل چا قرض نزان بچ ساتا قرض مکوا زگا چا قرض دا دروز زلالت تے او دشپے دا غم دے او حدیث کی پیغمبروں فرمائی الدین ذل فی اللیل وهم ذل في النهار وهم في الليل صدا قرض دا در روز زلالت دے زګه سړی و بازار کې نه ولای سو اما پیسې کړه پرې کای او شپې به فکر مند سبا و بیا څنګه بازار ته وزم بیا به ما قرضدار راګیری نو د شپې فکر مندی دا او د ورځې غم دی حضرت داوود علیہ السلام ورطیو وروی لقمانا کیف اسبحتا سحال احوال دے ناغو ورطوی اسبحتا فی ید غیری خپل زان دے غیر پلا سنو کی مومم سس دے غیر پلا سنو کی یعنی دست قدرت غزما دبل چا پلاس کے دے دغرنگی چھا حضرت امام مالک نہ تپو سکو کیف اصبحت ناغ ورتوی عمر ينقص وذنوب تزيد عمر لگیا دے کمیگی او گناہنا زیاتی کی دا مشران خبر دا ڈیر قیمتی خبر دا ڈیر فائدے خبر سڑے د خپل اکابر اقوال او خبر گوری دا ڈیر دا ڈیر لویا ذخیرہ دا وَلَقَدْ آتَيْنَا لُقْمَانَ الْحِكْمَةَ أَنِ اشْكُرْ لِلَّهِ يَقِينًا وَرْكَلِهُ مُنْغَا لُقْمَانَ تَا الْحِكْمَةَ عَقَلْ مَنْدِي
انشکر للہ ویلیو منگدتا چا شکر کواد اللہ تعالی ومن یشکر چاچ شکر کو فینما خبر دادا یشکرو دے شکر کئی لے نفسی دفائدے دزان خپل دپارا ومن کفرا چاچ کفر کو فین اللہ یقین اللہ تعالی غنی بے پروا دے حمید تعریف شوے دے ان الذين امنوا تاقق سراغ كسان امنوا سيمان راوڑ دي وعملوا الصالحات او عمل كلينيك لهم دوی دپارا جنات النعيم باغلا دنعمتن دي خالدين فيها هميشه بوي دوی پديكي وعد الله وعد الله تعالى وعدا حقا ثابت وعدا وهو العزيز الحكيم دغ الله تعالى دغلب مالك دي الحكيم د حکمت مالک دے خلق السماوات پیدا کری دے اللہ تعالی اسمانونا بغیر عمد بے دستنو ترونها ونت دیلا والقا فی الارض اچول دے اللہ تعالی پزما کے رواسیا مضبوط غرنان تمید بکم صدا خزینا پتاسو وبث فیها خوار کڑی دی اللہ تعالی دیزما کی من کل دابا ہر زند سر مخلوق وانزلنا نازل کڑی منگا من السماء دوری زنا ما ان اب فام بتنا پس زرغن کڑی منگا فیا پا دیزما کی من کل زوج کریم دا ہر نوعی خیستنا هذا خلق الله دا تخلیق دی دا اللہ تعالی دا پیدا کول دی دا اللہ تعالی فارونی پس اخیئی ماتا ماذا خلق الذین اسش پیدا کلی دی الذین آغا معبودان تاسو من دونی بغیر دا اللہ تعالی نا بل الظالمون بلکہ مشرکان خلق فی ظلال مبین پا گمراہی واضح کی دی ولقد آتینا لقمان الحکمہ یقیناً ورکڑے امونگا لقمان تال حکمہ دانش مندی انشکر للہ ویلی امونگ دتا چا شکریہ دا کوا اللہ تعالی دا پارا ومن یشکر چاچ شکر دا اللہ تعالی فین لما ومن یشکر چاچ شکر فین لما خبر دا دا یشکر دے شکر کئی لنفسی دے فائدے دے زان خپل دا پارا ومن کفر چاچ کفر فین اللہ یقیناً اللہ تعالی غنی حمید بے پروا بے حاجت دے حمید تعریف مستحق دے وآخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمين اللهم ذكرنا من القران ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا واذكرنا تلاوته آناء الليل وآناء النهار واجعل لنا حجة يا رب العالمين برحمتك يا ارحم الراحمين.